بسم الله الرحمن الرحيم. اول رزو پیراگرافس نا پیراگراف کله چې مونږ تاسو ټیکس لیکو په ورډ کې مثلا زدا جمله لیکم کله چې زه انټر وهم د انټر نمخ کې د ته یو پیراگراف وای لاندې جمله تا بل پیراگراف وای کچیر ته صرف یو لغت هي هم زه انټر وهم یو لغت بل ولیکم یو لغت بل ولیکم اوس دا څو پیراگراف دی فلم دلته درې پیراگراف دی هر وخت چې مونږ انټر وهو پاراگراف صاحب کی او کچیر ته انټر ونه وو ختم د سې دوامدار ولي کوس مثلا ز دغه پاراگراف لک اند سې وګدوام او بس نه اوس وګوره دا له دی اول سره نه د اخر سره دا ټول یو پاراگراف د ځکه چې انټر نه د پکې وال چوي نو ل دې زاینه ته دې زاینه دا یو پاراگراف ته دا بل پاراگراف ته او دا بل پاراگراف ته کله چې مونږ انټر وو انټر پاراگراف چینجوي که غواړی چې علامه درته وخی نو بیا مونږ دا شو مارکس کلیکو مونږ ته علامه خي دا علامه چې د پاراگراف ته د اخر کې راغلي نو که ورته پام وشي له دې ځای نه ته دې ځای ویني علامه هیڅ نشته په دغه ځای کې علامه ده دا مطلب چې دا ټول یو پاراګراف شو دا بل پاراګراف شو او دا بل پاراګراف شو زه به انټر وهم دلته به څو جملې نورې ولیکم دا به دویم پاراګراف شي او دلته به څو جملې نورې ولیکم دا به بل پاراګراف شي اوس په دې ځای کې څو پاراګراف لرم درې دا دي څلور پنځه دا غا انټر دا خپل هم یو پاراګراف ده دا علامه چې دی دا کومغه غوړو پرنټي کې کاونه غوړو نه پرنټي کې صرف د معلومات په خاطر چې دلته درته کار شي خو فعلاً به ایسته کما ځکه چې موږ معلوم شو چې دا پاراګراف ته دا پاراګراف ته دا پاراګراف کله چې موږ تاسو یو پاراګراف کې تغیرات راوړو اوس مثلا زه دا یو پاراګراف کې تغیرات راولم فقط کرسر پکې کدو کرسر چې موږ خو چې تغیر راولم مثلا الائنمنت چینج او لیفټ رائټ سنټر د ټول پاراګراف چینجېږي مثلا فونټس یا نمبرینګ ورکوم ګوره دغه پاراګراف د هر لاین ویني جدا جدا نه کیږي ولنه کیږي ځکه چې ټول یو پاراګراف ده نو هر تغیر چې راول ټول پاراګراف کې راځي نو دلته موږ تاسو انډنت لرو د ته انډنت وای ډیکریز انډنت انکریز انډنت مثلا دا یو پاراګراف څو غړم چې نظر د نورو پاراګرافو ته لک مخ کې شروع شي نو کرسر به د پکې کې لدې ځای نه انکریز کوي کله چې انکریز کوي دا نظر نورو ته مخ ته شروع کیږي کبیر ته فاصله راکمای بیرته فاصله کمیږي بل پکې لاین نمبر لرو کچیر ته غواړي چې دا لاین نمبر لک زیات شي لدې ځای نه لاینز نمبر هغه لاین سپیسینګ زیاته وای شي ګور چې څنګه موږ زیاته وو او به لاین نمبر نه لاین سپیسینګ نو له دې ځای نه لاین سپیسینګ زیاته ولا شي وین څومره زیاته وي او له دې ځای نه موږ هم کولای شو لاین سپیسینګ نه اوس ګوره زیاته درې ده بیا دوه نیم ده بیا دوه ده ګور چې موږ لاین سپیسینګ آپشن کلیک وکړو دلته موږ لاین سپیسینګ آپشن لرو وینې ملټیپل لرو اگزاکټلی لرو هر یو چې کلیک کړئ دلته ګوره شماره ورکړي چې تر څو پورې اوس مثلا که ملټیپل کلیک وینې درې ده که غواړي چې له درې نه زیات شي دلته به دا عادت زیاته وي ګوره څلور شو چې اوکې کوم د دوه لاین سپیسینګ څلور کیږي نو دلته لاین سپیسینګ د کلم د کوم پاراګراف لاین سپیسینګ مختل چې زیاتې کې لدی زنه زیاته ولا شي او بل اډ او ریموو پاراګراف ته نو اډ سپیس بیفور پاراګراف که غواړي چې لیک فاصله د دې پاراګراف سره ورواچې لدی مخکینی پاراګراف سره ګوره چې کله دا کلیکې لدی مخکینی پاراګراف سره لیک فاصله ور زیاتې کیږي اډ معنی ور اضافه ای کا نو ګوره چې کله دا ایس کلیک وو اضافه کیږي او دا بل لاندې پاراګراف سره لیک فاصله ختموي دا اډ دا دا ریموو دا اډ مطلب ور اضافه ای کا ریموو مطلب تری ختمه کا بیفور پاراگراف لدی مخکینی پاراگراف سره لک فاصله ور اضافه کا او لاندری پاراگراف سره فاصله لک کم کا دته لاین سپیسینګ وای بلک چیرته موږ کوم پاراگراف سلیکټ کړای وي مثلا دا پاراگراف د ایم کرسر پکې کې ایم سلیکټ کړای که غواړی چې لدی ځای نه ورته چوکاټ ورکې ورکولای شي مثلا ز لاندې یو لاین ورکوم بسار یا لیفټ یا رائټ یا مکمل چوکاټ ورکوم چوکاټ ورکولای شي لدی ځنه کولای شي چوکاټ ورته ورکړي دا بیا ټیبلز لپاره ورسته هم وای فیلن بارډر زم دوم روایچ کچیر ته واړی چې چوکاټ یا بارډر سر کې لدی ځنه ورته ورکوي شي او لدی ځنه بیا رنگ ورکوي شي کچیر ته واړی چې همدا چوکاټ همدا بارډر دي شاته یو رنگ ولري نو هر رنگ چې کلی کې هم هغه رنگ بیا ولري بل په دې ځای کې ډایریکشن لرو ډایریکشن چې دا مونږ تاسو چې کله په مختلفو ژبو خط لیکو دغه لپاره ډیر زیات مهم ده مثلا مونږ پښتو او انګلیسي خط مکس لیکو یو راپور یو چپټر جوړوي چې په پښتو ژبه جوړوي په هغه کې بعضې لغاتونه انګلیسي استعمالوي یا مثلا په دري ژبه جوړوي یو څه لغاتونه د انګلیسي پکې استعمالوي په هغه صورت کې مونږ ډایریکشن ډیر زیات استعمالو مثلا که چیرته زه خط لیکم اوس چې زه خط انګلیسي لیکم له لیفټ نه رایټ ته ځي له دې خوا نه به دې خوا ته راځي که چیرته زه خط په پښتو یا په دری غواړم چې ویلیکم مثلا زه په پښتو خط لیکم خو اوس هم ګوره کرسر دی خو ده خو د پښتو ډایریکشن سره هم ده چې باید له رایټ نه لیفټ ته لاړ شي نو که چیرته زه اوس دلته خط لیکم فعلا خو به دلته راځي نو بیا مونږ تاسو دلته یو آپشن الائنمنت هم درلود چې خط له کوم خوا نه شروع شي له دې نه اخوا ته شروع شي نو یو چاته سوال پیدا کیږي چې ولې الائنمنت نه چینج وم چې دې خواته راشي اخوا ته به یې ولیکم یعنی که زه اوس الائنمنت چینج کړم او دلته خط لیکم
مثلا زه لیکم چې بریا انسټیټیوټ. اوس که غواړم چې انګلیسي ورسره اضافه کړم، اوس مثلا لینگویج مې دلته انګلیسي کو، غواړم چې دلته په انګلیسي هم نوم ورسره ولیکم، نو چې کله زه لیکمه ګوره هغه چیرته ځي؟ د جملې سر ته خیز وهي. زه غواړم چې دلته ولیکل شي خو هغه جملې سر ته خیز وهي. نو په داسې وخت کې بیا موږ تاسې ډایرکشن نه استفاده کوو. کله چې پښتو یادري لیکله کوشش کوئ چې ډایرکشن مو همیشه رایټ ټو لیفټ وي، ځکه چې د پښتو یادري لپاره ډایرکشن باید د راستې نه چپې ته لاړ شي. ډایرکشن هم کلیک کړئ او هغه هم ورسره کلیک کړئ، الائنمنٹ هم. اوس که زه ورسره په انګلیسي لیکم ګوره هیڅ مشکل به نه وي. بیرته چې ژبه چینج اومه شفټ آلټ، شفټ آلټ چې دواړه یو ځای وهي ژبه چینجېږي. ګور داری شوه، بیا چې وهم پښتو شوه. نو اوس که زه بیا ادامه باندې خط لیکم نو مشکل به نه وي. مثلا آفین یا مرکز آموزشی و بیا انګلیسي لیکم، بیا مې دواړه کلیکه انګلیسي شوه. مثلا بعضی شیان ورسره لیکم ګوره اوس هیڅ مشکل نه پیدا کیږي. چې کله موږ تاسو ډایرکشن رایټ ټو لیفټ شي، نو همیشه هم په یاد اوسه که کلم پښتو دري انګلیسي مکس خط لیکو یا هیڅ مو انګلیسي ورسره لیکله نه، بیا هم کوشش کوئ چې د پښتو دري لپاره ډایرکشن رایټ ټو لیفټ انتخاب کړئ، ځکه چې کاینده کې بیا ورسره شمارې انګلیسي اضافه کوو، انګلیسي لغاتونه اضافه کوو، موږ ته بیا مشکل نه وي. دې ته ډایرکشن وایي. بل د سارټ، سارټ چې د ترتیب کول یا منظم کولو ته وایي، لکه څنګه چې موږ په فولډرو کې سارټ ویلی و چې ټول منظم شي. دلته که چیرته موږ نومونه لیست یو شی ولرو غواړو چې هغه سارټ کړو، مثلا زه دلته بعضې نومونه لیکم لکه ولی خان، احمد خان، ظریف خان، یو لیست زه لرم، غواړم چې دا لیست منظم کړم. څنګه یې منظم کړم؟ چې اول هغه نومونه راشي چې نوم یې له ای نه شروع وي، بیا هغه نومونه راشي چې بی نه شروع وي. نو دو فایده به دا وي چې یو خو به ټول منظم ښکاري، او بل د یو نوم پیدا کول بیا پکې ډېر اسانه وي چې هر نوم موږ غواړو پیدا یې کړو، نو له کوم حرف نه چې شروع ده په هغه ځای کې به یې ګورو، لکه ډکشنري غوندې موږ ته به نوم پیدا کول بیا اسانه وي. نو فقط سلیکټو یو راځو سارټ کلیکو. سارټ چې کلیک کوو دلته وایي چې کوم شی غواړي چې سارټ یې کړي. نو ګوره دلته موږ انټر وهلی، نو دا هر یو ځانته یو یو پاراګراف ده، نو ورته وایي چې پاراګراف سارټ کوو. پاراګراف کې موږ څه شی لرو؟ ټیکسټ لرو. که چیرته عدد وي نمبر کلیکو، که چیرته تاریخ مو دلته لیکلی وي بیا ډیټ کلیکو. چې نو اوس ټیکسټ ده خپله ټیکسټ انتخابو. که چیرته موږ عدد سلیکټ کړی وي دلته غواړو چې عدد سارټ کړو، په هغه صورت کې دا خپله نمبر ته چینجېږي، خو که چینج نه وي موږ تاسې باید چینج کړو. فعلاً ټیکسټ ده. اسینډینګ یې غواړي که ډیسینډینګ؟ اسینډینګ مطلب له ای نه تر ځای ته پورې، ډیسینډینګ مطلب له ځای نه تر ای پورې. اوس که زه اسینډینګ کوم اوکې کوم، نو ګوره له ای نه به شروع شي تر ځای ته، دا لیست به ټول منظم شي. هر څومره چې وي ټول به دلته منظم کوي. دې ته سارټ وایي. دا وروستني آپشنونه یې موږ زیات د ټیبل لپاره استعمالوو، چې بیا کله ټیبل ته ورسېدو هلته سارټ بیا هم لرو، هلته بیا له خیره وګړو. او شو مارکس خو درته معلوم شو. بل راځو سټایلز ته. سټایل په ورډ کې ډېر زیات مهم دي. سټایل موږ د دوو مقصدو لپاره استعمالوو. یو چې کله موږ تاسې یو پاراګراف یو چپټر جوړوو، د هغو د عناوینو لپاره، کوم موضوعات عناوین چې وي هغو لپاره موږ همیشه سټایل نه استفاده کوو. نو سټایل نه چې استفاده وکړو دوې فائدې به ولري. یو چې کله فهرست جوړوو، اوس مثلا زه دلته یو راپور جوړوم په هغه کې شل دېرش موضوعګانې دي، عناوین دي. نو که چیرته زه سټایل ورکړم هر یوه ته، نو چې کله زه فهرست جوړوم مایکروسافټ ورډ ماته خپله فهرست جوړوي، هغه مضامینو نومونه خپله راته لیکي چې دغه مضمون ده په دغه صفحه کې، دغه مضمون ده په دغه صفحه کې، په هغه صورت کې راته جوړوي چې موږ تاسې څه شی ولرو؟ سټایلز ولرو. کوم سټایلز نه یې ورکړي بیا نه راته جوړوي. او بل کولای څه شی ده؟ بل کولای دا ده چې مثلا زه په دې پاراګراف کې ډېرس عناوین لرم، زه غواړم چې ټول یو ډیزاین راشي. نو که چیرته زه هر یو مثلا دغه ځای کې دا عنوان ده زه دا سلیکټوم، له دې ځای نه فونټ سایز غټوم، مثلا زه دغسې یو سټایل غواړم چې سایز یې اتلس وي، بولډ وي، رنگ سور وي، فونټ هم یو بل فونټ وي، نو زه ډېر عناوین لرم، زه غواړم چې هر یو دغسې شي. نو که زه هر یو جدا جدا انتخابوم، مثلا دا مې چینج کړو، بیا دا چینجوم، بیا له دې ځایه فونټ، بیا رنگ، بیا بل، بیا بل، داسې به څومره ډېر وخت ونیسي. نو اسانه طریقه به څه شی وي؟ سټایل به وي. موږ به دلته یو سټایل جوړ کړو، همدغه سټایل چې هر یو ته ورکوو اسانه بور باندې اپلای کیږي. دویم وار چې تغییر پکې راولو هم به ډېر اسانه وي. مثلا زه یو نوی صفحه به واخلم، کنټرول ان به واخلم چې نوی فایل راشي. زه یو راپور جوړوم یا مثلا یو چپټر جوړوم. په دې چپټر کې د سی آی ټی په هکله مثلا اول د وینډوز معلومات لیکم. دلته مې وینډوز معلومات ولیکل. کله چې بله صفحه راولئ کنټرول انټر وهي، کنټرول انټر بله صفحه اضافه کوي. څو صفحې شوې اوس؟ دوه صفحې شوې. دلته به ګوره عدد هم ولیکل چې په سټیټس بار کې چې دوه صفحې شوې. اوس که زه سکرول بار بار کلیکم ګوره دا یو صفحه ده، لاندې بله صفحه. دلته مثلا زه د ورډ په هکله
بعضی معلومات لیکم کنټرول انټر وهم چې دریمه صفحه راشي دلته د اکسل په حقلا او دلته هم د اکسس په دې چپټر کې زه دغه عنوانونه غواړم چې یو سټایل ولري نو مخکې خبره مې وکړه که چیرته زه له دې ځای نه سټایل ورکوم دې ته بل ته بل ته داسې به زیات وخت واخلي نو موږ له تاسې له دغه نه استفاده کوو سټایلز نه دلته موږ سره تیار جوړ شوي سټایلونه دي چې کله دا کلیک کوم دا ځای کې ټول به ښکاره شي دې کې ګوره موږ تاسې هیډنګ هم لرو هیډنګ 1 په نوم هیډنګ 2 په نوم او هیډنګ 3 هیډنګ 4 تر نهه پورې کوم موضوع چې عمومي موضوع وي هغه ته همیشه کوشش کوئ چې هیډنګ 1 ورکړئ عمومي موضوع ته هیډنګ 1 ورکړئ عمومي موضوع پورې تړلې موضوع ته بیا موږ تاسې هیډنګ 2 وایي مثلا وینډوز دا که چیرته وینډوز ځان سره یو دوه درې وړې وړې موضوعات نور هم ولري مثلا زه لیکم چې وینډوز کوم کوم کارونه کوي کنه دوه درې موضوعات نور ولري نو هغو موضوعاتو ته بیا موږ تاسې څه شی ورکوو هیډنګ 2 ورکوو عمومي مضمون ته هیډنګ 1 سب عنوان ته بیا هیډنګ 2 که هغه عنوان ځان سره بل وړ عنوان ولري بیا هیډنګ 3 همداسې سلسله تر نه پورې بیا نو چې کله موږ پرهیز جوړو په هماغه سلسله یې موږ ته دی ښیي چې مثلا عمومي عنوان وینډوز لاندې واړه عنوانونه کوم کوم دي هغه بیا راته ښیي په هغه صورت کې چې موږ هیډنګ 1 هیډنګ 2 هیډنګ 3 داسې منظم ولرو نو فعلا زه دته هیډنګ 1 ورکوم کله چې زه هیډنګ 1 ورکوم دی خپله ځان ته یو سټایل اخلي چې وینې فونټ سایز باید دومره شي مثلا زه دا بل ته کلیک یې کوم فقط هیډنګ 1 کلیک کوم چې عمومي موضوع ده ګوره اوس به د دې سټایل یو شی شي مثلا دا بل ده کلیک کوم هیډنګ 1 دا به سټایل واخلم هر څومره عناوین چې لرم که هیډنګ 1 وي هیډنګ 1 ورته ورکوم که هیډنګ 2 وي هیډنګ 2 ورته ورکوم نو اوس کله چې زه تغیرات پکې راولم اوس مثلا زه غواړم چې فونټ سایز لږ نور هم زیات شي رنګ یې چینج شي نو بیا ضرور نه ده چې دا هر یو موږ جدا انتخاب کړو له دې ځای نه رنګ چینج کړو فقط څه کوي په دې هیډنګ رایټ کلیک کوي موډیفای کوي موډیفای مطلب تغییر یې کوي موډیفای اوس دلته ګوره فونټ سایز رنګ هر څه راځي فونټ سایز څومره وو 14 مثلا زه لږ زیاتوم وایم چې 40 شي الائنمنت هم چینج اوم چې په سنټر کې دراشي مثلا کلر هم چینج اوم چې سور شي و چې کله زه دا اوکی کوم چې هر څومره ځایو کې وي ټول ګوره دام بدل شو دام بدل شو دام بدل شو نو چې هر څومره عناوین زه ولرم هیډنګ 1 می ورکړی وي فقط زه سټایل بدل کوم هلته ټول کې خپل بدل کی یا مثلا که دا خو عمومي موضوع شو چې زما وینډوز درلود که وینډوز ځان سره یو دوه نور وړې موضوعات ولري مثلا دلته زه لیکم چې آپریټینګ سیستم یو آپریټینګ سیستم دا بل مثلا وینډوز 2010 دا یو دوه وړې موضوعات لري دا هر یو ځان سره لږ لږ معلومات فعلن لري دا هم دا موضوعات مربوط د چا دي د وینډوز نو بیا به دلته هیډنګ 2 ورکوو سپر زه دا کلیک کوم هیډنګ 2 به کلیک کوم دا بل به هم کلیک کوم هیډنګ 2 ګورو هیډنګ 3 خپله را پیدا شو کله چې یو شي ته هیډنګ 3 ورکوو هیډنګ 4 خپله را پیدا کیږي نو اوس چې کله زه فهرست جوړوم اول عنوان به وینډوز لیکلی وي تر لاندې به کوم عناوین لیکل شوی وي دا او دا داسې لږ فاصله به یې ورکړي ده چې کله موږ فهرست ته ورسېږو بیا که درته معلومېږي نو که چېرته زه اوس په دې هیډنګ 2 کې دا کوم سټایلونه چې هیډنګ 2 لري په هغو کې تغیرات راولم په همدو کې هم راسن رایټ کلیک موډیفای چې هر تغیر راولي اوس مثلا زه رنګ ورته بدلوم نو چې کله زه دا اوکې کوم چې هر څومره هیډنګ 2 ولرم د ټولو سټایل به چینج کیږي نو دې ته سټایلز وایي که کله غواړي چې دې نه سټایل ختم شي کلیک یې کوه په دې ځای کې د اول نورمال پاراګراف کلیک کوه سټایل به یې دې شي ته سټایلز وایي بیا چې کله موږ تاسو فهرست ته ورسېدو فهرست کې دا شی بیا تکرارېږي نو اوس فعلا داسې زده کوي چې که چېرته موږ عناوین لرو نو سټایلز به که چېرته سټایلز ورته ورکړو نو کولی به یې دا وي چې موږ هر وخت په سټایل کې تغیر راولو په دو کې به تغیرات خپل اوتومات راځي مثلا زه بیا تغیر پکې راولم هلته یې موډیفای کوم الائنمنت یې ورته بیرته لفټ کوم نو چې څومره ځایو کې ما هیډنګ 1 ورکړی وي د ټول الائنمنت به خپله رایټ شي بل هڅو فاین فاین موږ تاسو په ورک پیج کې ویلی وو چې مطلب یې دا پیدا کول چې کله زه فاین کلیک کوم ګوره دغه ځای کې به یو نویګیشن پین راشي که چیرته کومه جمله کوم لغت د غوښتل چې په دې چپټر یا پاراګراف کې پیدا کړي نو که چیرته په سکرول پیدا کولو کې لږ درته مشکل و دلته یې راسن ولیکه اوس مثلا زه ورته وایم چې ما ته آپریټینګ سیستم مې چیرې لیکل راته پیدا کړه ګوره راسن باید دلته خپله سلیکټ کړي چې له آپریټینګ سیستم دلته لیکل شوی او دلته به ریزلټ 1 ولیکل چې څو دانې پیدا کړي دي یو دانې پیدا کړی وینې دا چې کله زه کلیک هم به دلته راته سلیکټ وي یا مثلا زه لیکم چې ما ته بریا پیدا کړه چې بریا مې چیرته لیکلې بریا اوس وګوره بریا څو ځای پیدا کړي ده اته اتیا ځای
هر یو چې کلیک کوي ګوره هغه ځای ته به زمينه دلته دلته خپل به سلیکټ وي دلته او ټول هم سلیکټ کړی دي نو دې شي ته فایند وای کله کوم یو لغات یو جمله فائدہ کوله صرف دلته ویل کوي خپل به فائدہ کوي بل دلته مونږ ایڈوانس فایند لرو کله چې دا نقطه کلیکو ایڈوانس فایند ایڈوانس فایند د څه لپاره ورته پیټ کیږي دلته ګوره اول وای چې فایند واټ چې څه غواړي چې پیدا کړي نو دلته به لیکي مثلا زه ورته وایم چې ماته وینډوز پیدا کړه چې کله زه فایند نیکسټ کلیک کوم ګوره دا به انتخاب کیږي دا فایند نیکسټ بل راته پیدا کړه وای لسره شروع کړي لدین اورسته نور نشته غواړي چې لسره شروع کړي زون هو نو لسره به شروع کړي چې وینډوز دا فایند نیکسټ بل راته پیدا کړه بل فایند نیکسټ بل راته پیدا کړه هر څومره چې لیکلی وي ټول به پیدا کړي یا مثلا لیکم چې بریا راته پیدا کړه فایند ګوره دا پیدا کړه فایند نیکسټ بل راته پیدا کړه فایند نیکسټ هر څومره چې فایند نیکسټ وایي وګومره ته پیدا کوي شارټ کټ F3 د کیبورډ کې چې کله بیا F3 وایي نور به خپل ته پیدا کوي ف اف 3 څه تخنیکی مشکل لري خو چې کله F3 وایي نور به ته پیدا کوي د دې فایند وایي بل په فایند کې مونږ ته سری پلیس لرو دلته مری پلیس شته خو دلته کدا کلیک کې په دې ځکه هم مونږ ته سری پلیس لرو ریپلیس مطلب بدلول کله که غواړی چې یو جمله په بل جمله باندې بدل کړي مثلا زه غواړم چې دا انسټیټیوټ په ایجوکیشنل باندې بدل کړم نو څو ځای لیکل ډیر زیات ځای فیل کول شوی که چیرته زه هر یو جدا جدا بدلوم مثلا دلته راځم بدلوم بل ځای بدلوم دا څه امکان لري ډیر وخت ونیسي نو آسان لري مونږ تاسو له چیش نه استفاده کوو له ریپلیس نه یا له فایند نه ورځي یا راځنه دې ځای نه کلیک کوي دلته ګوري لیکل شوی فایند وات اول به پیدا کړي کوم شی غواړی چې پیدا کړي نو زه ورته چې ماته انسټیټیوټ پیدا اولې فایند کا چلته انتخاب شي کور دا د پیا انتخاب کو ریپلیس ود په چی شي بدلوي مثلا زه ورته وایم چې په ایجوکیشنل لیول کوم یو بدل کده کوم یو چې انتخاب ده او کټول که صرف د غیو بدلوي ریپلیس کلیک کا کور هغه غیو به بدل شي او بیا به بل انتخاب کی چې کغوان دام بدل کی ریپلیس ریپلیس چې کلیک کوي یو یو بدل ته بدلوي او کغوان مچ عموما ټول په یو ری بدل شي ریپلیس چې کله زه ریپلیس آل کلیک کوم دا به راته وایي چې څو دانې درته بدل کړو دومره دانې مې بدل کړو چې اوکې کوم ګوره کوم ځای کې چې انسټیټیوټ اوس به ایجوکیشنل شوی وي دې ته ریپلیس وایي نو کله غواړي چې یو جمله یو لغت یوې نه په بلې باندې بدل کړي نو بیا به ریپلیس نه استفاده کوي بل په دې ځای کې مونږ ګو ټو لرو ګو ټو مطلب تلل چیرته چې په دې ځای کې اول مونږ پیج لرو چې کغواړي پیج ته لاړ شي ټولې مونږ تاسو څو صفحې لرو څلور صفحې لرو او که سره په اوله صفحه کې ده نو که غواړې کوم بلې صفحې ته لاړ شي مثلا زه هم درېمې صفحې ته لاړ شه نو چې زه درې ولیکم ګوټې کوم راسن به درېمې صفحې ته ځي که چېرې مونږ تاسو ډېرې صفحې ولرو 200 دوه نیم سوه کتابونه لیکلی وي نو که هرې صفحې ته تللی له دې ځای نه به اسانه ورځي شارټ کټ یې کنټرول جي چې کله کنټرول جي وایي ګوټو راځي مثلا زه هم چې اولې صفحې ته لاړ شه ګوټو به کلیک کړم اولې صفحې ته به لاړ شي نو دا صفحې ته په هغه صورت کې ځي چې مونږ دلته پیج کلیک کړی وي دلته بعضې نور موضوعات دي چې سیکشن شو چې ورسته وایو بوک مارک کمنټ فوټ نو دا شین ورسته وایي فعلا مونږ تاسو باید په پیج پوښو او په لاین پوښو که غواړئ چې لاین ته لاړ شي مثلا زه وایم چې لسم لاین ته لاړ شه نو لسم لاین به چیرته وي کرسر به مالته راځي مثلا اول لاین ته لاړ شه ګوره کرسر به اول لاین ته راځي اول لاین وینډوز ده کنه که ورته وایم چې دویم لاین ته لاړ شه وینې دویم لاین ده بیا به کرسر دلته راځي اوس چې کلوز کړو نو کرسر به په دویم لاین کې وي نو ګوټو کې کولای شي چې پیج ته لاړ شي کولای شي چې لاین ته لاړ شي دا نور اپشنونه چې موبایل بیا هم په دې باندې خپله پوهېږي چې څه مطلب ده بل د سلیکټ سلیکټ آل پوهېږي چې څه کار کوي ټول سلیکټ وي او شارټ کټ څه ده کنټرول ای کله چې موږ تاسو کنټرول ای وو بیا به ټول سلیکټ کیږي دلته بعضې نور اپشنونه لرلو چې تر اوسه هم نه دي ویلي مثلا سلیکټ آبجیکټ آبجیکټس په انسرټ مینیو کې وایو که چیرته شکلونه ولرو غواړي چې شکلونه انتخاب کړي نو بیا به دا کلیک کوي فعلا شکلونه نه لرو او بل سلیکټ آل ټیکسټ وذ سیمیلر فارمیټینګ دا به څه کار کوي که چیرته مونږ یو جمله ولرو مثلا زه دغه انتخابوم دا سلیکټ با بیرته سلیکټ ټیکسټ کوم مثلا دغه جمله ده زه دا سلیکټوم او ورته وایم چې سلیکټ آل ټیکسټ وذ سیمیلر فارمیټینګ دا کومه جمله چې ما انتخاب کړې ده همدغه جمله ته ورته په ډیزاین کې چې هر جمله وی راته سلیکټ کړم چې کله زه دا کلیک کوم همدې ته ورته ګوره بل دا وکنه هغه غبره سلیکټ وی چې کله ټیکسټ ټو فارمټ هر څه یو رقمي هغه غبره سلیکټ وی او بل پکې سلیکشن پین د چې دغه ځای کې به پین خلاصيږي چې کله شو حل کوي دا مونږه ابجیکټ سو اکسونه ولرو نو هغه نمونه دلته راځي چې به هر یو کلیک کوي سلیکټ کیږي به نو چې کله اکسونه ابجیکټ سو وایو بیا په دې باندې پوښي فعلا هم دومره بسته